کاغذي کتابونه مخوخيږي کا الکترونیکی دواړه خپل مینوال لري. په چا د کتاب د پاڼو خوشبو خه لګيږي کاغذي کتابونه خوند ورکوي. څوک بیا په زیرک ټلیفون او کینډل کې په کتاب لوستلو باندې عادت شوی دي او اوس خو غږیز کتابونه هم دود شوی چې بستا کتاب اوریدلای شي. په افغانستان کې هم د کابل ریډز په څیر ځینو خبراندوی شرکتونو هله د الکترونیکی یا برېښنایی کتابونو خپرولو ته مخه کړه چې تر لوستونکو یې د کاغذي هغو پرتله رسول اسانه ورته وبرېښېدل او بلبل اپ یې ورته جوړ کړ. بلبل اپلیکیشن د غږیزو کتابونو یو اپلیکیشن دی چې تر 200 ډیر غږیز کتابونه په پښتو او دري ژبه پکې شته دي او فعلاً د سلویخ زره څخه زیات کارونکي لري چې هر ورځ د بلبل اپلیکیشن څخه ګټه اخلي. سیکارام هم د کتابونو پر لیکه پلورنځای دی او تازه دو افغان مرمنو هم د هڅه بوکس ستور په نوم ورته انلاین کتاب پلورځای جوړ کړی. دا د کتابونو د خرڅلاو انلاین پلورځای دی چې لیکوالان، ژباړونکي، شاعران او خبرندوی کولای شي خپل کتابونه په پی ډی اف بڼه په معلومه فیصده پکې خرڅ ته وړاندې کړي او همدارنګ زموږ په ویبپاڼه کې د پی ډی اف کتابونو ترڅنګ د غږیزو کتابونو خدمتونه هم شته دي. په افغانستان کې پر خپرندوی ټولنو نیوکه کیږي چې د کتابونو د چاپ ټوله ګټه خپل جیب ته اچوي او دا ستر اصلي پنځون کې یا لیکوال او شاعر ته برخه نه پکې ورکوي. بل ستونزه هم د کاپی رائټ یا د خپرندوی له اجازه پرته په پی ډی اف بڼه د کتابونو خپرېدل دي چې په هغه کې هم په خپل د مطبوعو څښتنان مالی تاوان کوي. خو د بلبل اپ او هڅه آنلاین کتاب پلورنځي څښتنان هڅه کوي دا دواړه ستونزه حل کړي. ما او بلې ملګری مې چې کله د دې کار د پیل هڅه وکړه دوه خبرې مو په ذهن کې وې. یوه دا چې بهر میشتي پښتنه وکولی شي پاسنۍ هر وخت او هر ځای د خپلې خوښې کتابونه په قانوني بڼه ترلاسه کړي او تر څنګ یې لیکوال، ژباړونکي او شاعران وکولی شي د خپلو ستړو او کار څخه د مانوي ګټې تر څنګ مالي ګټه هم ترلاسه کړي او هم په غیر قانوني ډول د کتابونو د پی ډی اف بڼې د خپرولو مخنیوي وکړی شو. د بلبل اپلیکیشن هر کتاب یا هر غږیز کتاب په 10 افغانۍ دی او کله چې د دې کتاب نور خلک اخلي په 10 افغانۍ باندې 2-50% ځي. دغه ماډل هم زموږ سره کومک کوي. هم یو هغه نفر چې د کتابونو سره شوق او علاقه لري هغه ورته لاسرسی پیدا کوي شي او هم هغه نفر چې کتاب لیکوال دی یا سبتون کې دی هغه سره کوم وکړي. د اپلیکیشنونو او ویبپاڼو ترڅنګ پر یوټیوب او ځینو نورو خواله رسنیو ګڼو کسانو شخصي چینلونه جوړ کړي او بیلابیل کتابونه پکې په غږیزه بڼه وړاندې کوي. د ګل پاچا الفت غوره نصرونه خو د ډیجیټلی یا برېښنایی کتابونو ترڅنګ د نورې نړۍ غوندې افغانستان کې هم لا هم کاغذي کتابونه دودي او هر کال زرګونه ټوکا چاپیږي. په افغانستان کې د طالبانو حکومت د اطلاعات او کلتور وزارت وایي چې په دغه هیواد کې یوازې تیر کال 2009 بیلابیل کتابونه چاپ شوي دي. خو د خبرندوی ټولنو ځینې څښتنان وایي د طالبانو حکومت له بیا واکمنېدو سره له بیلابیلو محدودیتونو سره مخامخ شوي او د ځینو کتابونو په چاپ کې جنجال ورسره کیږي او یو شمیر خوې حکومتي چارواکو بیرته ترې ټول کړي او یا خبرېدو ته نه دی ورته پریخي. خو د طالبانو حکومت مسؤلان یې دلایل یادوي. په تیرو کلونو کې داسې کتابونه هیواد ته وارد شوي وه یا دلته موجود وه چې هغه زموږ د اسلامي ارزښتونو د ملي منافعو په خلاف باندې وه. اطلاعات فرهنګ وزارت په دې برخه کې ګام اخیستی دی او هغه کتابونه چې دلته د پرتو میشتو وړونو قومونو ترمنځ نفاق او کرکې ته لمن وهل همدا ډول زموږ د اسلامي ارزښتونو خلاف و. د ناشرانو سره په تفاهم او په مشوره باندې ویلی سم شاوخوا 150 عنوانه کتابونه راجمع شوي دي. که کتابونه کاغذي دي او که ډیجیټلي یا برېښنایي، که اصلي پنځونې دي او که ژباړې، په افغانستان کې کله کمیت او کله هم کیفیت نقادانو او کره کتونکو ننګولی دی. د افغانانو ترمنځ د کتاب لوستنې فرهنګ پیکوالی یو بل خنډ دی چې د ځینو په ګمان څنګه چې په کار ده نه هغسې لیکوالان د خپلو اثارو د مالی ګټې لپاره وخت شول او نه هم خبرندوی ټولنه.